السلام عليكم ملګرو دا مو سلام من من راغلي سلام راغلي او پیسه راغلي منو خان راغلي مونږ من مانی خو دی راغلي مونږ سره دی نو اوس مونږ دی لږ چکر ورکو یک بار پارک ته بده استاد سره دی مونږ به سکرین وسه او دلته اوس موږ اسلام آباد مطلب نیو سیکشن سٹارٹ کیږي دغه اسلام آباد چې کوم چپټر غمنګ پخې دې باندې ختم کو اوس بتا ستنه پس بدی چنه مې وتا اسلام آباد کې چې کوم موږ چکر لږ کم ځای نه ایکسپلور کو او موږ ټول بتا سر بدی چنه مې لاویږي او خاص کر یونیورسيټي ویډاګز او هغه ویډاګ موږ تاسو درکو چې کته څه فائدې مطلب ویډیو کې بتا تاسو نه مطلب تاسو مې لاویږي نو اوس موږ په حال سٹارټینګ دو یک بار پارک نه کو یک بار پارک ته بغل ته دو نو غلطه چې موږ کم مطلب بیوټیز دی هغه ټول بتا سر شیر کو بس تاسو دا ویډیو صرف لایک او چینل سبسکرایب نور کو تاسو سپورټ سره ډیر ډیر ثانکیو مو زمنګ نیکسټ چیپټر سٹارټ کیږي هغه دې مطلب اسلام آباد والا نو دې مخکې تاسو به شور ویډیو کې ملاوي دي اوس تاسو اسلام آباد ویډیو کې ملاويږي دا نومان خان انترا او دا دې پیسل کریم دې موږ سره غلې انور ملګری غي مخ کې لړو موږ ها دا کیمرا مین چې موږ سره کم دې هغه محمد یوسف ته بس تاسو موږ سره پارکو مطلب دا ویډیو مخ کې ګوري نو تاسو موږ نور دې نه خو دا هو دا تاسو تاسو وي سرولي خان سره نوی نوی نظامونه روزي علامه د ماب کی چنور والی خان په حال کو دې ورډه تاولو دا سه دې په حال کو ورډه تاولو چوس څه علاج تر تا ورشه څه دوايرو تا ورشه